Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Grand kutum kutasabingiye. Umidlarim da Allahna khabaye khushalein. Kutun kudanin da video da ahem dera. Balichi da summers ki garmiyan ki matlab da har cha jil sok ki khush jil lari agham samse achi sok ilag mamuli normal jil ki disi agham oily se. Da oily jil pya padera zai ki da masla kaye chi ekniti jora se ya نور دورا یا مطلب گرد و غبار د وجه سا کسفیائی سایی نایی ساته لی روٹین که دا مخ نو آغای سا دا غا بلک هیرز یا وائٹ هیرز تی جور سی نو دا غی دا پارا مونگا نن یو دیر آسانه طریقه ستاسو که پخپل بیوٹی روٹین که ایت که نو ستاسو مخ تا با دیر یا و شایستا خوبصورتی اچمک ملاو سی دغه اجزا کې مونږ ته ډېر اسانه د کور سدوه سیزونه پکار دي دی کې یوه د پودینې بله ده مالګه هغه د سمندري نمک سی سالټ دا چې کله هم په غټه سیلون کې تاسو به لیدلې کم هم بیوټي ریسیپیز دي که چېرته تاسو ورته نیچرل هرب څه وایئ یا فیشل ورته ووایئ نو هغه تاسو ته په فیشل کې دغه سی سالټ سکرب پتور ضرور یوز کئ مطلب دغه استعمالی ستاسو د سکرب دپاره دغه به نن مونږ په خپل کور کې استعمالو کتونکو ننه کمه چې مونږ ویډیو جوړه کړې ده دا د فیس ټیم په باره کې مطلب تاسو ته هفته کې یو ځل بهپ اغستل دي د چهره دپاره د چهره دا یو داسې حفاظت دی چې که ګرمیانو کې هم یو خو اوله خبره دا ده که ستاسو جل اویلي یا پې اکنی لرئ نو تاسو که یخنی که گرمی تاسو په نیم گرم اوبو سره چهره وینځئ کم هم یو فیشواسی یا یو صابونی هغه تاسو یوز کئ خو نیم گرم اوبو سره مخ وینځئ تاسو ته زه تاسو ته چیلنج سره وایم ستاسو کم موجوده مخ دی چهره باندې تیل یا اکنی ده هغې کې به ډېر زیات ښه فرق راسي هغه اکنی به کمه سي ولې چې باد چې دی د مخه سه بکټیریا کم مسامونو کې دننه سوی یي هغه راوباسي انفلامیشن شوی یي مطلب پړسوب د دنو سه په چهره باندې هغه کمه سي ولې چې هغه دننه تاسو کله هم تاسو یو داسې مثال اخیستلی سئ لکه مطلب دا یو چهره کې کمزوري دي هغې کې کچره یي هغه راووځي صفا سي نو خود هغه اکنی ورسره هم کمه سي ختم سي باب خو تاسو ساده اوبو سره ومغستی سئ خو کله چې دا اوبو کې تاسو مونږ چې نن دا ریسیپي ده په دغه کې یو سوی دی پودینی ادې سره سی سالټ تاسو له پکار دی پودینی هغه پنځو نه دس پاڼې پورې هم اغستلی سئ یو دوه ګیلاسه اوبه وسوئ هغې کې پودینا ادغه سمندري نمک نیمه چمچ دوه ګیلاسه اوبو کې چې کله وسیږي هغې ته به واچوئ د هغې سه بعد دغه نمک په دې اوبو کې به ښه ډیزولف سي ادا پتو دا رنګ دغه به په دغې ښه تقریبا داسې هلکه شنه غونته کې سي دغه تاسو له اوبه اوس په کار دي د باپه دپاره تاسو اوس دغه اوبه راواخلئ څنګه چې عامه تاسو با پخلی دغه برتن دغه راوالئ یو طرف ته کینئ باب واخلئ په سر تولیه واچوئ تقریبا یو نه دوه بالشه او د چهره ستاسو کم باب برتن دی هغې کې فاصله پکار ده هلی چې زیاته نږدې سبا فاخسته هم چهره دپاره شنه دي دغې سبا تاسو تقریبا د دوو نه د درې منټو پورې دا باب واخلئ او کوشش کوئ چې د باب سه ډایرک تاسو ډایرک ایسي ته مزئ یا یخه که مزه هوا چلیږي هغې ته هم مطلب چهره مه ښکاره کوئ د دغې دوو اشیا څه کم تاسو باب اخیستئ تاسو به وګورئ چې ستاسو په مخ به یو ډېره ښایسته ډیفرنس راسي اویلي جل څه به تاسو هم خلاص سئ کم چې ډېره تاسو دپاره مسله کوي د اکنی یا د بلک هیرز وایټ هیرز نو د دغې باب سره تاسو د مخ دا ټوله مخ سامونه به صفا سي
او نور هم تاسو به وګورئ که چېرته نزله زکام وي تېر شوي نو د هغې کې هم ډېر فایده کوي. بعد تاسو دوه نه درې منټو دپاره چې واخلئ چهره په ټیشو به صفا کوي، چهره خطا تاسو پوره صحیح صفا کوي. د هغې سپا ستاسو مرضي ده که تاسو د هغې سه 10 نه 15 منټ بعد مخمنځلی شئ، په فیس واش ته یوز کوئ، په ستاسو فیوریټ صابون یې هغه ودې نه بعد تاسو ته ضرورت پیښیږي نه. او که دې سره تاسو غواړئ نو یو پوره سکرب وکړئ، ماسک وکړئ، نو یو پوره فیسل به شي، مطلب ستاسو یو ویکلی د مخ چې کوم بیوټي روټین دی هغه به هم پوره شي. نو قدرتي نمک چې دی، دا نمک ټوله قدرتي، خو د سمندري نمک زیاته فایده لري. تاسو به ووینئ د چهره کې به یو ډېر شایسته چمک راسي. تاسو دې ټرای وکړئ، یقینا به یې خوښ شي. یو بلې ښه ویډیو سره به بیا راسو. جب تک تاسو ته زه بس اجازت اخلم. که زموږ ویډیو یې خوښیږي لایک شیر سبسکرایب کړئ. الله په امان.